طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه وبه قال حدثنا ابو سعيد بن اشد قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن اسحاق عن ابن عباس عن عبد الله بن الزبير عن ابي عن ابن عبد الله بن الزبير عن الزبير رضي الله عنه قال كان على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم احد ذراعين فرض الى الصخر فلم نستطع فقد تحته رمحه فصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة قال فسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول وجبت رمحته هذا حديث حسن صحيح غريب. مناكب أبي محمد طلحة بن عبيد الله دده پیدائش په هجرت نه 28 سال مخکې شو او شهادت یې سن 36 هجری کې په موقع د جنگ جمل کې حضرت عائشة رضی الله تعالی عنہ سره شو چې د هغې سره شریک کو نو مروان د سن 36 هجری کې هغه شهید کو د عمر دغه وخت کې سو هغه 64 سال. طلحة بن عبيد الله ابن عثمان تيمي قرشي كنيته أبو محمد د عشرو مبشرون ود رسول الله صلى الله عليه وسلم داغي مربوط د شورانو من أصحاب الشورى القادسي طلحة الجود طلحة الخير طلحة الفياز فرمای چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په بدن باندې په موقع د غزوه احد کې دوه زغرې نو دا د اوسپنې هغه کورتا د اوسپنې هغه لباس چې د خپل حفاظت لپاره د دې استعمال لپاره وخت کې کېدل. په دې دوران کې رسول الله صلی الله علیه وسلم اراده وکړه په یو ګټ باندې د ختلو چې زه وخېږم او زه کفار ووینم د کفارو حالات ووینم، لیکن یو طرف ته رسول کریم صلی الله علیه وسلم تعبانو ستړو، بل طرف ته مجروحو، بل طرف ته پې دوه زغرې وې نو طاقت یې ونه لرلی شو په ګټ باندې د ختلو طاقت یې ونه لرل نو فلم يستطع طاقت یې ونه لرل چې وخېږي په هغې ګټ باندې ودرېږي فأقعد تحته طلحة تو طلحة کو اپنی نیچے بٹھایا کېنو لاندې او په هغه باندې وختل. فصعد النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام دغه ګټ ته وختل حتى استوى على الصخرة تر دې چې په دغه ګټ باندې ودرېده او وی فسمعت فرمائی دے زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتی ہوئی سنا کہ فرمائی دے کہ اوجبا طلحة سکو واجب کو طلحة سکو تو واجب کو دزان دا فارس جنت پدغ خپل عمل سره او تقریبا 80 نه زیات زخمونه د غشو د نیزو د تورو د خپل بدن باندې هغه راغلي او دیو د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د پاره وقایا ډال او دغه لپاره او تر دې چې یو لاس یې ویشل شو او فرمایي چې صحابه کرامو به د احد تذکره کوله د ویل دی چې احد ورځ د چا وه د حضرت طلحة رضی الله تعالی وبه قال حدثنا دا روایت چې دی کنه په باب ما جاء فی الدرع من ابواب الجهاد کې راغلی. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا صالح بن مسعود صد بن دينار عن ابي نضرة قال جابر بن عبد الله رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سره هي احبه واعجبه وافرحه كم یو سړی چې خوشحالي دله دې خبرې لره چې دې وګوري یو شهید ته چې دې په ځمکه باندې پلن کوي نو څه دې کوي
فلينظر إلى طلحة بن عبيد الله. هذا طلحة رضي الله تعالى عنه تقولي ده شهيد. أو هذا معدود من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزاته ومرض الشهادة كما شو وسنشتي في هجرة شو. هذا حديث غريب لا نعرفه الا من حديث صد بن الهلال، وقد تكلم بعض اهل العلم في صد بن الهلال وصححه وتكلم في صالح بن موسى. وبه قال حدثنا ابو سعيد الاشج قال حدثنا ابو عبد الرحمن بن مسعود بن عنزي وربة بن عقبة اليشكري قال سمعت علي بن ابي طالب رضي الله عنه وعنه يقول سمعت اذني من في رسول الله وورد له زمان وقوله من في من فمه من فم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهو يقول طلحة والزبير جاء في الجنة. لا ترى زمان الجنة في سيدي قاول يعني نيوم بشارت خو دخول الجنة وين بشارت كشاده رسول الله صلى الله عليه وسلم تقاول كيرين المرء مع من أحب. شاسرة محبت كي دانا سر بدل الله رب العزت حشر بي در علماء سر محبت پکار دي در انکار سر مینه پکار دا علماء استغفور گندن ندي پکار. هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه. وبه قال حدثنا عبد القدوس بن محمد بن عطار قال حدثنا عبد بن عاصم بن اسحاق بن يحيى بن طلحه عن عمه موسى بن طلحه قال دخلت على معاويه رضي الله عنه فقال انا ابشرك. مجاهد بن طلحه هذا طلحه رضي الله تعالى عنه فرزنده حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ تو فرمائے میں تم من خوشخبری رسول رجل تا تصدیق کرنے کا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول طلحة ممن قضى نحبه. طلحة هغه چا دی چې خپل نظر یې پورا کړی دی خپل منښت یې پورا کړی و. بشر سمانا د ځان باندې نظر چاته وي یو غیر واجب په ځان باندې لازم کې دم ځان باندې لازم کړی و چې زه به رسول الله صلی الله علیه وسلم نصرت کوم زه به د هغه ملګرتیا کوم. نو په خپل بدن مبارک 80 وارونه د 80 نه زیات دا رامنه کړل علیه الصلاة والسلام ته محفوظ کړ. نو د چې کوم ملت کړی و هغه د سکړه هغه نظر هغه ته پوره کړ. یا د ملت یا نحب په ملت د موت سره پیش کړه یعنی د ذائقه د مرګ وسکړه ذائقه د مرګ وسکړه اگر چې دې چل دې. هذا حديث غريب لا نعرفه من حديث معاوية رضي الله عنه الا من هذا الوجه. باب وبه قال حدثنا محمد بن علي قال حدثنا يونس بن بكير قال حدثنا طلحة بن يحيى عن موسى وعيسى بن طلحة عن ابيهما طلحة رضي الله عنه ان اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا يا اعرابي جاهل عن احكام الشريعه سلوا عمن قضى نحبه من سلوا هو ضمير عليه الصلاه والسلام انسي पूछ लीजिए अमन फबारद आग चाहे قضى نحبه जो कुरान करीम करावे हैं जी بل هو كانوا لا يشترون على مسألة صحابه کرام को دجرات نکو چې سوال به د ډیر هیبت د وجنا د ډیر عظمت د وجنا چې صحابه کرام په ځل کې ما پروت من سبا هم کو زلون يجب ان الشيخين كريمين الناس سبب مولي او منغلا دغبا توكيو يجب بعدم بامرا يجب بعدم بامرا يوقرونه ويهابونه فسأله العربي ويخافونه ويوقرونه ويبجلوا التعزيز بك والتوقير بك فسأله العربي فعرض عنه ثم سأله فعرض عنه ثم سأله عليه الصلاة والسلام تعالى مقبرة يا راضي وجيب ثم إني اطلعت من باب المسجد ثم إني اطلعت أتيت من باب المسجد زر عالم جماعة رانو كم دروازة الجماعة وعلي ثياب خضر فلما كان الشل باسجد فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم قال إن يسأل عمن قضى كم لا تقوس كون کی فباردا عمن قضى نحبه کی تجا تقوس کو نا كم ذلك قال الأعرابي وانا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هذا ممن قضى نحبه لا تقوس کو عمن قضى نحبه صرت داجرا الله بشبه النحب نزكوي كأنه ألزم نفسه د
ځان باندې لازم کړو د چا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرتیا د هغه نصرت په قتال وغیره یا د سره ځان موت ته وایي د ځان باندې لازم کړو چې زه به قتال کوم د الله پاک په لار کې لتكون كلمة الله هي العليا حتى أموت. مش بكاي. هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث أبي كريب عن يونس بن بكير وقد روى غير واحد من كبار أهل الحديث عن أبي كريب هذا الحديث وسمعت محمد بن إسماعيل يحدث بهذا عن أبي كريب وضعه في كتاب الفوائد. كتاب الفوائد فهي حديث مناقب الزبير بن العوام رضي الله عنه. لا رسول الله صلى الله عليه وسلم كوبي كابيكا كوبي ذات تترور زيه الصفية بنت عبد المطلب رضي الله تعالى عنها دي بچيو او دي 28 سال مخکې د هجرت ته پیدا شو او دې په موقع د جنگ جمل کې د شهادت راغلو په سن 36 هجری 594 عیسوی نه تر 656 عیسوی پورې د داړو اور زبير ابن العوام ابن خويلد ابن اسد ابن عبد الغزال اسدي قرشي كنيته ابو عبد الله من العشرة المبشرة من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. مش بكلام دا صفيه ابي بچيو جي. وبه قال حدثنا حنان قال حدثنا ابو داود هشام بن عروه عن ابي عبد الله بن زبير رضي الله عنهما وعن الزبير رضي الله عنه قال جمعني رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع لي في تفديته مات عليه الصلاه والسلام فرمایا چې فداك ابي وامي فداك ابي وامي ابوي يوم خريت جنگ غزوه احزاب خندق په موقع باندې چې ما ته وی لاشه او دغه خبر څوک به خبر راوړي دا دشمنانو خبر به څوک ما چې زه جی. هذا حديث حسن صحيح. باب وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا معاويه بن عمرو قال حدثنا سعيد بن عاصم عن سيدنا العبي عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لكل نبي حواري وان حواري الزبير بن العوام. هذا حديث حسن صحيح. قال الحواري والناصر. جمعني رسول الله صلى الله عليه وسلم ابويه يوم قريت كما كان راوته دا علامه داغه عمل داغه اخلاص داغه هغه شکریا دا یا داغه عمل دا کارنامه اظهار دي چې ته ورته فداك ابي وامي فرمایي چې علي بن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د هر نبی لپاره حواریین شته. د هر نبی لپاره څه شته؟ حواریین شته. حواریین په معنا د خلفاء الانبیاء پېژنئ خالص ملګري د پیغمبرانو او حواری دا مفرد د جمع حواریون راځي او دا په اصل کې د عیسی علیه السلام هغه مخلصانو مرګرو د هغه انصارو ته ویل کېږي او دوی ته ولې ویل کېږي چې دا حواري د تحویر نه دی. تحویر په معنا د تبییض سره راځي لأنهم كانوا او تاسو قصارون يبيضون الثياب. نو يبيضون الثياب عشان تاسو زمداران ان شاء الله روان بدون اشتكاك پټکی رو رسیدل ټول استوا پټکی رو رسیدل الحمدلله. چې پټکل په دکان کې د پټکی نه بهتر او غوړ پټکی وو ان شاء الله د روټین له کوم د کې مخکې دا د فسادي روټین مخکې مده منظوري نو دا مده د 2 میاشتې 2 میاشتې د دې نفس په تاسو ذمہ داران دي په مدارسو کې به څوک به امام به څوک به خطیب به څوک به مدرس به څوک به لازم وي ذمہ داران وي. نو ګوره تاسو واړه خلک نه دا خبره چې دا هغه سبب پکې نو بار دا خلک ماشومان خبرې مو کوي تاسو علماء
जिम्मेदारान ये जिम्मेदारी गुजारो फरमाई नवीदीता दा असल के कानू कस्वारीन يحذرون السيارة أي يبيضون السيارة وبعد مناسبة الصلاة هل يا بس مش خالص مرقلتا هذا حوالي بيجي بشكل جيد باب وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال طول صحابة الكرام أنصار وخلصاء نقول يا رسول الكريم صلى الله عليه وسلم فرماي حضرت زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه كذا زمان حوالي زمان خالص مرقل جبري يارمي وإذا زكا كذا وتقرض خندق ويلو فرمايلو وويل من يأتيني بخبر القوم القوم الذي قريزة ولا خبر ما تسوقروي فقال على السيد حاضر جناب بيا حاضر جناب بيا حاضر جناب فضاق وقت كي زغا نصرت زغا امداد زغا كارنامات كي برسوك شريك نوم بل سواء هذا زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه زكا فرماي عليه الصلاة والسلام زما حوالي زما خاص دوست زما خاص ناصر على صوت زبير بن العوام وتاخذ تفتح لك تخصيص او تنسيس على الشيء نفذ مع ذلك وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود الحقري وابو نواد عن محمد بن كثير عن جابر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان لكل نبي حواري وحواري زبير وزاد ابو نعيم فيه يوم الاحزاب قال من ياتينا بخبر القوم قال زبير قال زبير هذا حديث حسن وصحيح باب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن سيدنا صخر بن جويرية عن هشام بن عروة قال وصل زبير الى ابن عبد الله رضي الله عنهما وعن صبيحة الجمل وصيته يقول زبير رضي الله تعالى عنه قل بچي عبد الله ابن زبير تا باغي مقيم دا جنگ جمل کی وقعة الجمل صبيحة وقعة الجمل وهو يوم حرب بين علي وعائشة على باب البصرة وكانت راكبة جمل زرعت جمل جي فقال ما مني وزن الا وقد اشتري رزي وامداد ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فمر ديا के दे जख्मों पड़े दे गुजारना पड़े वजह حتى انتهى ذلك الى فرجه تقدير دار زخم ورسيدا على عورت دجاجة هذا زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه حتى انتهى الى فرج ذلك الجرح الى فرجه ده جمله دجاجة هذا حضرت عبد الله بن زبير رضي الله تعالى عنه هذا زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه هذا حديث حسن غريب من حديث حماد بن زيد عن عبد الرحمن بن عوف بن عبد عوف الزهري رضي الله عنه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو الوليد بن محمد بن عبد الرحمن بن حميد عن ابي عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة وطلحة في الجنة والزبير في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة وسعد بن ابي وقاص في الجنة وسعيد بن زيد في الجنة وابو عبيدة بن الجراح في الجنة ما شاء الله لا كل جنة الله يقول زمون الجبل الذي فمضحك الله المسلسل رب اللسان الله يقول الجبل الصحابة الكرام التنقيس محفوظ يا الله دعوة سوكي جواهي والخير رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن بن عوف ده نمچو د جاهلینو میں جاهلیت کی روایت مختلف تھی سو کوئی چھ عبد الکعبہ سو کوئی چھ عبد عمر او دې د هجرت نه 44 سال مخکې د پیدایش شوی او په مدینه منوره کې سن 32 هجری کې د وفات شوی نو 580 نه راوړه 652 عیسوی پورې د ژوندو او اتم شخصیت چې په اسلام کې داخل شو د مازار د زخیم د شجاع د ذو الهجرتين تو کرتے هجرت کړو حبشې ته یو ځل هجرت شو بیا دا اعلان شو دا افوا ورشو چې دا امن راغی چرایل حالات هغه شرطینو بیا واپس لاړ دا ذو
الله صلى الله عليه وسلم سره په مرګتیا کې ټول مشاهدو کې غزواتو کې څه کړو شرکت کړو او عبد الرحمن ابن عوف ابن عبد عوف ابن عبد الحارث او كنيسة ابو محمد من العشرة المبشرة من اصحاب الشورى او داغ سيو رسول الله صلى الله عليه وسلم دده په ابتدا کې د سبب مصپړو کړو سوي چراغ د یو رکعت شو د پسې ودرېده او هغه موزه د پسې شاته فرمایي چې دا ټول مسلې په دا کې وي جنت کې وي ګوره تبشير العشرة المبشرة لا ينافي مجيء التبشير غيرهم أيضا ولې د دوی بشارت ورکول په جنت سره د دې لسو کسانو دا منافي نه دي د نورو صحابه کرامو د تبشیر بالجنت نه سره منافي نه دي ځکه دا لس کسان نو دا موږ په اصول په حدیث کې ویلي دي چې عدد اقل نفي د عدد اکثر نفي ځکه یو 79 او 69 نو یو کې 60 سے زائد شاخي ہے بلکې راځي 70 سے زیاده نو دا عدد اقل وي نفي د عدد اکثر نفي اول دمرا يا رب الله رب العزت دمرا وبه قال اخبرنا ابو مصعب بن عبد العزيز بن محمد بن عبد الرحمن وهي روايه علماء روايه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي ما قبض النبي صلى الله عليه وسلم ما قبض النبي حتى يصلي خلف رجل صالح من امته والنبي عليه خمسكي چې دا یو خپل امتي صالح په شاته موزي نو ته په شاته موږ کړو راځي عن سعيد بن زيد رضي الله عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو ولم يذكر في عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وقد روي هذا الحديث عن عبد الرحمن بن حميد عن ابي سعيد بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الرحمن بن حميد دي روايات کې رچانا د خپل پلار حمید نه اوس مخکې د حمید نه چې څوک روایت کوي کړه نو پای کې روایت مختلف دي یو عبد العزيز دراوردی دا دو سندونه دي یو قتيبه ابن سعيد دي روایت کې نو دې سند کې په اخر کې عن عبد الرحمن بن عوف راځي او بل روایت چې دی نو هغه ابو مصعب کوي نو دا روایت د ابو مصعب کې ذکر دا عبد الرحمن بن عوف ناراضي بلکې ډایرک هغه نسبت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نو په دې اعتبار سره دا حدیث سره دا حدیث دا مرسل دی راوی ورته دی پیښه او مخکې د عبد الرحمن شاګردانی عمرو بن سعید چې ثقه دی هغه چې کوم روایت کوي په اړه کې د سعید بن زید ذکر راغلی اوس دی وی مخکې ته دا لګوایي قال اخبرنا ابو مصعب قراءة عن عبد العزيز بن محمد بن عبد الرحمن بن حميد عن ابي سعيد بن زيد رضي الله عنه وهذا غلط دا سعيد دلته پکار نه چراغلی بشکره دلته بیا مرسل دی وی عن رسول الله صلى الله عليه وسلم جي ولم يذكرني عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وقد روي هذا حديث عن عبد الرحمن بن حميد عن ابي سعيد بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا وبیا په دې روایت کې په دغه روایت کې تکرار راځي نو انت سعيد بن زيد نشته هغه اضافه صحیح نه او دا روایت اصح دی لکه دا وهذا صح من الحديث الاولي وبه قال حدثنا صالح بن مسعود المروزي قال حدثنا ابن ابي بديك عن موسى بن يعقوب عن عمر بن سعيد بن عبد الرحمن بن حميد عن ابي سعيد بن زيد رضي الله عنه حدثه في نفر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عشرة في الجنة ابو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعلي وعثمان والزبير وطلحة وعبد الرحمن وابن عبيدة وسعد بن ابي وقاص قال بعد هؤلاء تسعة وسكت عن العشر فقال القوم نشهد الله يا قسم در کوتا ته په الله باندې چې دا لسم څوک دی لسم خدای نه الله نوموي نو چې وی ما خو نه تاسو قسم راکوي نو هغه سره هغه زیما ابو سعيد بن زيد ابو العوام جي وسمعت محمدا يقول هذا صح من الحديث الاولي باب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا بكر بن مسلم عن صخر بن عبد الله عن ابي سلمة عن عائشة رضي الله عنها وعن
رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول إن أمركن إرشادكن ستاسو دا معاملات ستاسو دا أمر لنما دا ما موصول وارد دا أمور لدي شيء يهمني أي يوقعني في الهم ما لا ربغم كي مبتلاك بعدي أي بعد وفاتي ستاسو فكر ما بغم كي مبتلاك شيء زي وفات شما نو تاسو بسكة زكاة فإني حيث لم يترك لهن ميراث ذكر رسول الكريم صلى الله عليه وسلم ميراث وقد آثرنا الحياة الآخرة على الدنيا أزواج المطهرات دنيا قربان کا بچا والے آخرت باندې نصرف فکر من کئی میں مضمون کئی میں چیز زمانہ وفات نفس در رخصتین پس ستاسو دا سوچ ما خفقیه ولن يصبر عليكن يا على بلاء بولتكن ستاسو په خرچو باندې په صبر نه کوي مگر سوء الصابرون هغه کسان چې صبر کوونکي په مخالفت د نفس باندې پېښې یعنی با همت خلق با هغه په تاسو خبرګيري کوي با همت خلق با تاسو باندې خرچي کوي جی قال ثم تقول عائشة ابو سلمان فرمائے چې ابو فرمائے فسق الله اباك الله رب العزت اس کا مستا پلاتا من سبیل الجنه دا یو چې نه په جنت کې جنت ته چینا الله نے ستا پلاتا وبوس کوي جی تريد عبد الرحمن بن عوف يعني مقصد سي ابا يعني عبد الرحمن بن عوف وقد كان وصل أزواج النبي صلى الله عليه وسلم بمال في 40 أزواج مطهرات أدائیگی در مال کا چداغا خرچ لقیمت 40,000 درهم 40,000 درهم پیش اور ام سلمہ نے فرمائی کہ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لأزواجه إن الذي يحفو عليكن بعدي هو الصادق البار زمان فس پتاسو باندې طلب لك رسول خرشكي اغا صادقي اغا باروي اللهم اسق عبد الرحمن بن عوف من سبيل الجنه بس من احمد في دار روايه العالم جي وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم بن حبيب الشيخ البصري وأحمد بن عثمان قال حدثنا قريش بن أنس بن محمد بن عمرو بن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه عن أوصى بحديقة لأمهات المؤمنين ب400 ألف. وصية كله شدار بار خاصة أمهات المؤمنين تبارا رابيلا بارا چې خرشو داوی قیمت چا سورة 40,000 نه سرور لا 40 مئة كسري 100 ألف كي يولاد زمانك الشيخ الله الذي برحمته زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه حساب كتاب ذكر حساب كتاب دي بخاري متاسمي انا ذكران زمانك الشيخ سيبو يو طالب العلم بنشير ملا يحيى المسكين الفنشيري ذات بيقول الفنشيري باخره نو هغه ته ملا مسكين وملا هغه ته چې په حساب کتاب باندې نو یو باغ ورته وصیت کړو چې دا قیمت 4 लाख روپے جوړېده دا د حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ کاردانی دي الله رب العزت موږ د صحابه کرامو په نشي بدم روان الله دې زموږ راضي شي